دای رب تا رسایدا او خلق بوای چې ضعیف دی دا حدیث ما ته کافی دی خلق بوای چې ضعیف دی دا حدیث ما ته کافی دی یار استا صفت ثواب دی اغیار وای خطای دا کدا انور او کس پوگمای دا کدا ستوری او که اسمان دی عاشقان پا دی پوهیگی ستا دا حسن رنائی دا منتحا نبرت للستا لامکان کے راز کولستا جبرائیل در تا حیران دے سمرا جخت اشنائی دا زرم دا باری جانانا چی سحر ماخام درد للے زرم دا باری جانانا چی سحر ماخام درد للے یار عرب کے زعجم کے ڈرگران جدائی دا جان زار کو مال زار کو خلطان رست نشول زان زار کو مال زار کو خلطان رست نشول یار تا چکم زرونو لرکر صفائی دا او یو اختبد جانانا پدا طول جہان ورنکم یو اختبد جانانا پدا طول جہان ورنکم دا جہان بس قیمت وستاسو نخر قیمتی دا اے مجنونا ما غمجن محمد زمان سر لکینا او مجنونا ما غمجن محمد زمان سر لکینا چه داستا مین سهیدا و که زمان مین سهیدا چه داستا مین سهیدا که زمان مین سهیدا جزاکم اللہ احسن الجزا داو جناب قاری تنویر شاہ صاحب ستاسو دوڑان دے دا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ناتخوانی کو فرمائلا دا پروگرام پا دے حصہ کے زمن دا دی اولنی نشست مہمان خصوصی وکیل صحابہ خطیب زیشان عالم با عمل نوجوان عالم الدین حضرت العلامہ مولانا سردار علی حقانی صاحب داماد برکاتہم تشریف آوریو فرمائلا آگئی تپاراتک خبر طرفنا اصالتاً ددی جامعی طرفنا وکالتاً ہر کلے خوش آمدید وایو اوزا نوستا سوداغی پمنز کے حیل کے دل ہم نگوارم بس آگئی تا دا ہر کلی پتور صرف تم ربویم چپا ما پسی بلا خلق کرمان کئی تمانی پما پسی بلا خلق کرمان کئی تمانی زما زرخو پتا پسی خفگان کئی تمانی پما پسی بلا خلق کرمان کئی تمانی زما زرخو پتا پسی خفگان کئی تمانی تا حسد پردو دا پارا زان زاری زاری کو تا حسد پردو دا پارا زان زاری زاری کو دا خلق اس سوچونا دا خپل زان کئی تمانی داستا نظر کے ولدم رسپ کے مزرگیا داستا نظر کے ولدم رسپ کے مزرگیا پما دا بزرگی خلق گمان کئی تمانی او زما استا مرگی پسے دبارا سوک دی کم دی زما استا مرگی پسے دبارا سوک دی کم دی زما استا مرگونا سو کسان کئی تمانی مختارا پا محفل کے بس خاموش پاتے خی مختارا پا محفل کے بس خاموش پاتے خی دوڑا روڑا بستا خواگا یاران کئی تمانی دوڑا روڑا کو ستا خواگا یاران کئی تمانی او اخ تورا کشمالیا لے شکی درنلو گیشا اخ تورا کشمالیا لے شکی درنلو گیشا تا تنگو غرنو بازتو تکی درنلو گیشا تا یار پر گلابی شندو
دناس د خندا کړسا زما سوي آهو نسل ککې درنه لوګېشا او الکا مجاهدا د سنگر په دردو خړه الکا مجاهدا د سنگر په دردو خړه سل پیغلنا زولی چې نه کې درنه لوګېشا بلا تاخیر دعوت خطاب ورکو اگر شخصیت دا دچا پاکی دکے چه دا غرون پشان پختگی دا دچا پا نظریہ کے اسمان عمرہ سر بلندی دا دچا پا عملی جامع کے چه دا زمک عمرہ آجیزی دا دچا پا انداز گفتگو کے دا سمندر دا عبور پشان روان کی دا دچا پا کلام کے دشات پشان شیری ندا زمان مراد زمان مطلوب زمان منصور مجاہد اسلام شمشیر بیلیام خطیب زیشان مقرر شعلہ بیان حضرت العلامہ مولانا سردار علی حقانی صاحب خدمت کے درخواست کو مراشستہ سو دوران دے دخبر زرین و قیمتی تفصیلی خیالات اظہار فرمائے مفتی سردار علی حقانی اخل گل دا گلستان دے مفتی سردار علی حقانی زمد زڑا دا گلی خان دے مفتی سردار علی حقانی اخل گل دا گلستان دے مفتی سردار علی حقانی الحمد لله وحده الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين करूँगा बात अदब के अंदर करूँगा बात अदब के अंदर जैसा कि सहाबा पे सलाम है दरूद के अंदर और सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है हलाल खून हो जिसके वजूद के अंदर और ये सच है कि खतरे अगयार बहुत है ये सच है कि खतरे अगयार बहुत है पर क्या करे ताजदार खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है पर क्या करे ताजदार खत्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है पंजत इबादत दुरूद शरीफ वाले अल्लाहु सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद उलमाए किराम तलबाए अज़्ज़ाम
बुजुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, बिलखुसूस मुअस्सिस व मुहतमिम मदरसा अनवारुल उलूम हज़रत मौलाना क़ारी ज़ियाउर रहमान दरवेश साहिब दामत बरकात नाली, ज़ीनत महफिल, ज़ीनत मजलिस, नौजवान आलिम दीन, वकील सहाबा, हर दिल अजीज शख्सियत हज़रतुल अल्लामा मौलाना फरहानुल्लाह फारूकी साहब दामत बरकातुहु, सनाफ़ान मुस्तफ़ा जनाब क़ारी तनवीर शाह साहिब, दीगर मुक़्तदर उलमाए किराम, मशाइख़ अज़्ज़ाम, दी मस्जिद न बाहर गिर चापिया द कुरून पर चार दीवारे की बाहया बावफा पाक दामन पाक लमन ख़वातीन इस्लाम मस्तूरात और गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानों खत्म कुरान पर मुनासबत सर द प्रोग्राम इनेकाद शवी तासु टूल दी खत्म कुरान ला रागलिए देशा कसान बाजार की शक्ल रागलिए और जुदासी रागलिए स्वाद बाजुकम जवाब बमज़दरकम किताब जवाब करे टूल खराबी है स्वाद जुकम जवाब बमज़दरकम खुशवाल बोले दे मशहूर ख़त्म हो कर तजवीद बांधी और हिफज़ बांधी और नाज़िरा बांधी द प्रोग्राम आखिर के हिफज़ नाज़िरा और तजवीद दबारा द दरीवार सूरतों तिलावत की दी बम्बवाई तासुबे आवरे दी दरी सूरतों द तज़दो रागली दाकार पर करें कला बना करें दी सूरतों बोले तासुबो देखा तब रागली ये बोलो स्वाद डाली चलिए हिफज़ तजवीद और नाज़िरी वाला सूरत बकरा ख़त्म करेगा तासु रागली देखिए सूरत आल इमरान ख़त्म करें तासु रागली सूरत बकरा ख़त्म कर तासु रागली सूरत निसाई की ख़त्म कर तासु रागली देखिए पिंज़म सिपारा ख़त्म कर तासु रागली देखिए नसब सिपारा ख़त्म करा बियाम तासु लवे पिंज़म नसब सिपारे ख़त्म करा बियाम तासु लवे शनम सिपारे ख़त्म करा बियाम तासु लवे यौकम देशम सिपारे ख़त्म करा बियाम तासु दूरबीन के खूरबीन के नवे नवे दानव सर आगे खैर बोली स्वाद पर कुछ जवाब पर के तो खराबी है स्वाद पर कुछ अब सवाल के सही जवाब कोई सवाब लगा के लिए मालती दी चीज सूरत बकरा खत्म करेगा और तब सुनादे सवाब बने में ना लीद सवाब बचिया सवाब लगा के मैं जान खराब है तवज्जो मसवाल पूछ रहे जी मसवाल पूछ रहे अब ये कारी से कमाए दूसरा तो नहीं और जब तुम कुरान के खत्म को नजारी में आदि सूरतों में बहुत खत्म कर आदि में दूसरे दा उनमाउज़गार दा मुजाहिदीन दा तालिबान दा खानान दा ओहदो मनसबुर वाला देखिए उसका कुछ दा टूल कुरान की बात खत्म कर आदि सूरतों में दा सदिया में लो शेर केन और करो दाचो करो खत्म बुखारी करो खत्म कुरान दे मैं को खत्म बुखारी पसंद कर दी खत्म कुरान से खुदे वक्त का के खिलाफ खत्म नबुवत पसी कर da deci lotul de mâine moha călin da de mâine rusul călin da extima wale joshua da mehbe wale joshua da majlis wale joshua jawab mai lagna और तवज्जो चाहे जवाब कर जगत दातुल कायनात इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा खल्क मार्केट के रूम कूलर बाने एसी बाने परत बाने फ्रीजर बाने निकली कोई नाम ही काफी है सवाइद इमाम आज़म से नाम ही काफी है नाम ही काफी है
اخلاق جوړنے انو قسم خلق کے نام ہی امام سے پتوں کی فقہا موجود امام سے پتوں کی محدثین موجود صلحاء موجود امام سے پتوں کی اغطور فقہا لب کشائی نشب قولی 2021 غیر مکملہ تو کجا استے تپکینا کی شیئی تپکینا سشیئی چہتے امام سے تنیر نیخی توجہ ما بزے بلی وقت شارع وصل وإذا أغدغني ما يزكي دي راينا ما تسجل لي we educated you ما يمكن جو شوطان خوري توجه وإذا سجل لي إمامان نمالي أو مر إمام بسيرواني إمام أعظم إمام أبو حنيفة مالي ما دادا بچاوي لي چه مرضي دادا بچاوي لي چه مرضي إمام سے بلے پا وحا کی پا سالن کی پا روٹے کی زخر وکریو او دا امام سے موت دا زخر دا وجواتی شو پا زخر سر چمن شی اغمر نی اغا شہید قرآن ذکر کی ولا تقول لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیان قرآن وی جوان دی چاوی چی امام سے مرضی ابو حتر لدی کا پانے توجہ لوگ امام سے شہید مری 2020 کی شہید شیب کا سپر دا سنو پیرے قاتل رسا چاہے داوے میں حقیار چاہا سنو پیرے سے 2020 کی شہید شیب دا شہادت میں پس دا زمان ایک شکالائی تھی زی شہید شیب اور شتاور سب گھوڑ پانے میں چنے کیم تمہارا تقریروں کو بیانوں کو احیاء ان کی ناسی زدہ دی کرزم آگرزم تو شہید کے مقرزم آگر توجہ اور تاثر برابر توجہ امام سے ذکری نمازگر موصول رکھاتا دی خان زمان نوخان کم سلو امام سے ذکری نمازگر موصول سلو رکھاتا دی اسمانی کتابوں سلو دی مقارب پانشی سلو دی مسلکون شاقی مالی کے حمل حق پہ سلو دی دا تصور طریقہ سلسل قادریہ چشکیہ صحواتیہ دا کشماندیہ سلو دی جنازی موسیقی تقبون سلو دی دا پیغمبری آران سلو دی سیمتون سلو دی موسمون سلو دی پاکستان کے اسری دی اگر چاہتا پوسکو کہ پاکستان کو سنو مسلمان دور پا پاکستان کے دول اسمو سمونے دا وزیر اعظم رداسی اگر ناخد دکیلی و پری پاوگیل رو پری پریمر دا پاتا دا مسلمان سودی کہ دا پاکی دا ایجوکیشن کم سے حاصل کا توجہ امام سے بکر دی یو ساری مسجد تراغی دا مسجدر منوز رکاتو نکنو رندی رکات کم نو دویم کم نو درین کم نو سالورم کم نو مولا زیاد رحمان درویش سے رکعتونه کړی د یو مقتدی راغی رکعتونه کې نو امام سره قاعده کې شریک شو التحیات کې شریک شو رکعتونه کې نو خو چې امام سره اخیری قاعده لاندې کړه امام سره په قاعده کې شریک شو پیغمبر حمدوی د جمع ثواب ورته میناو شو سبحان الله رکعتونه کې نو قاعده اخیره کې شریک شو د جمع ثواب ورته میناو شو جمع ثواب ورته میناو شو تجوید والا ناظری حفظ والا کی صورت بقرہ ختم کرتا سو تجربین کی نوح کاری دی صورت آل عمران ختم کو پیام تاثر ہوئی شنو سپارہ کی نوی یو کم دیرشو کی نوی خدا تی صورتونا امام سے افضل کا موخر کرو کہ پا دین دریو صورتونا کی چاپ چاپ شرکت ہو اللہ بطول دا خدا دا قرآن دا ختم ثواب پر نصیب خودو چکا کے پا مولا ہے پاکوا خبری چکے پا مولا ہے پسی کوا دی مولا سر زمان استاد ثواب کم دی دی مولا سر زمان استاد اجر کم دی دا ثواب کام دی دا مولا دا خپل مقتدیانو دا عوامو پاک سوچ نکری دا دنیا کامیابی بلاسی یا صبح قومی سمجھے اطلاع بلاسی دا مولا استاد جنت کامیابی موان دا سبا کم مولا چید خپل مقتدی بارا خیدات دے لگی چی دیر جہنم تراشی شایو امام شتراسی شتراسی استاد ظالمہ استاد اخیرات کامیابی دا علماء باری دا اخیرات کامیابی زب اخیراتون مولا شیو زب وظیفو مولا شویم ما ٹکڑے پڑھلی زب خپل جزی وایم ما پسار نشا کے انڈر نہ پڑھلی ما پراکم نہ پڑھلی ما جامع محمدی کی لقاری حق نواز حقانی شہید رحمت اللہ پا مدرسہ کی مٹا مغل خیر کی خلق دروازے ٹکوری ما آواز کری وظیفہ روڑے خودیم کو بخوا ما آتا خلق دعا کری ما آتا دیکھن چاہ تخیرین نکلی دا چاہ خیرات توجہ ما خلق ور ٹکولی
ما وظیفه غوښتې ده ما د خلکو ټوکړه راکړه چا سپوره راکړه چا غوړه راکړه چا سالن راکړه چا د یو څلور زوړ سالن راکړه چا دیګه راکړه زه به خیراتونو مولا شوی موږ مولیان ټول خیرات خوړلي ما مخکې هم خیرات خوړلي اوس هم خیرات خورم بیا هم خیرات خورم ما مخکې هم درته خیرات تاسو راغوستی اوس به هم درته خیرات غواړم بیا هم درته خیرات غواړم موږ ټول مولیان خیرات خوړلي وایي موږ څه یو زه وایم وایي موږ څه یو سم په زوره وایه خیرات خوارو داسې نه سم په زوره وایه وایه موږ څه یو خیرات خوارو موږ مولیان خیراتونه واړوي ستا د مدرسې سره صوبایي قومي تعاون شته نه بله شته په جون کې د پاکستان کې بجټ کېږي د ایجوکیشن لپاره برخه شته د هیلث لپاره برخه شته د روډونو سړکونو پولو ټنلونو لپاره برخه شته ما ته جواب راکړئ پاکستان کې چې جون کې بجټ کېږي د مدرسو برخه پکې شته وایه شته مدرسې په خیرات چلېږي دا چې خپله پوهه دا کیسې پرېږدې ما ته یو کس وویل اته دی ما زه مناظر اسلام نه یم خو د هغې ملګری یم زه مناظر اسلام نه یم خو ملګری یم ما ته ویل اته دی ما ته ویل شل دی هغه وایي اته دی چې سره خو ما شلو کړې په شلو کې اته راکړې زموږ په شلو کې اته شته که نشته دا ټول اوزګار دی چې ما سره بحث کوي تراول په قرآن حقیقت شته که نشته شته که نشته الهي کلمت الله د اسلام سره ولومړی تعامل لپاره وایه دې مدارسو مجاهدین ورکړي مجاهدین شته که نشته د باطل اسلام لپاره پیران شته که نشته پیر حزب الله جان شته که نشته شاور کې سید الله شاه صاحب شته که نشته په شریف کې مفتي مختار الدین شاه صاحب شته که نشته سوادی کې شیخ اعزاز الحق صاحب شته که نشته رسم ختم شي رواج ختم شي بدعت ختم شي سنت په غم خاطر کې سنت راشي وایي تبلیغیان شته که نشته شته که نشته نشته د باطل مقابلې ته د اسلامي نظام راوستو لپاره د مبارک اسلام مفتي محمود صاحب د پرزن قافله ولاړه شته که نشته شته که نشته شته که نشته دا زما د مدرسې آوټساید دی علما هم شته حافظان هم شته قاریان هم شته مجاهدین هم شته تبلیغیان هم شته پیران هم شته کارکو آرکو روپۍ چې په کوم ادارو خرج کېږي سنو پاکستان کې اوسه پورې یو ډاکټر هم نشته وایي ډاکټران نشته ډاکټرانو نشته دی ډاکټرانو نشته دی ما سبق په بونیر کې د مفتي فضل غفور صاحب په کلي کې MBBS ډاکټر خوا کې ناست وو ما یې وایي ډاکټران نشته هغه MBBS ډاکټر وایي ډاکټران نشته نن به تا ته زه د ملا څوک یم وایي ډاکټرانو نو په شروع کې د سره مفتي تړلي که نه دا خلک دلیل غواړي ما یې دلیل دا دی ډاکټران ځکه نشته چې د پاکستان صدر وزیر اعظم او حکمرانان بیمار شي وایه علاج له لندن ته ځي که نه ځي وایي ځي که نه ځي ټیک یم که غلط یم ټیک یم که غلط یم تصحیح په پستا کومه ټیک یم که غلط یم یوازې زه نه ځم انشاءالله تعالی سره بوزم ټیک یم که غلط یم ټیک یم که غلط یم موجوده صدر وزیر سابقه صدر وزیر او راتلونکی داسې مطلب څوک دی اتي به وکړو دی توجه ستا د ملک حکمرانان د پاکستان په ډاکټرانو اعتماد کوي کوي ډاکټر صاحب که په تا یې اعتماد کوو په تا به علاج کوو هغې مخ لندن ته کړي متوجه الى لندن توجه لندن دی مخ د لندن ته دې خبره پاکستان کې انجینران نشته انجینران نشته سم وایي انجینران نشته څنګه ګرځ ورکوي انجینران نشته انجینران کیونکه پاکستان کې د کوهاټ ټنل جوړېده د مومند ټنل جوړېده او د سوات ټنل جوړېده پاکستان کې موټروے جوړېده رښتیا وایي انجینران د چین د جاپان نه راځي که نه راځي راځي که نه راځي خیره نه دا خو انجینرانو د چین او د جاپان نه راځي ستا په اربونو روپۍ ستا په بجټ کې چې د کومو ادارو برخه ده اوسه پورې ډاکټر انجینر پیدا نه کړ زما مدرسې په خیراتونو چلېږي انقلاب یې راوستو انقلاب یې راوستو مدرسې په خیرات چلېږي بولو خیرات چلېږي څه چلېږي کې مخ موږ ټول خیرات خوړلی او تاسو د خیراتونه تاسو راکوئ څوک راکوي
او کله دې په زور غواړو کله دې په مینه غواړو او کله دې په نرمۍ سره غواړو او راکوي کله به ته چې هغه زر راوړه توجه زما ما ته نشوي زر راوړه موږ بیا مالو ته بیا راوړه توجه ما ته بل یو کس وي مولا نه منم څه چې ته سره کړی ما پسې چا پوسټونه ورکړي وي نه تاسو به چا نه سره سره شامل کړی وو مولا نه منم ما ته مولا دردو کې سره زه د دیوبند نظریه بیانوم د دیوبند د هر جماعت ترجماني کوم چاہے کہ تبلیغی جماعت کی جماعت اسلامی تحریک طالبانی اور سپاہی صحابہ کی خط نبوتی اور جمعیت علماء اسلام دیوبندی وجہ سے سبب دیوبند ہر جماعت اور کامل مکمل خیود اللہ ذات تھی کامل خیود اللہ ذات تھی کھلے کمزوری اچھا پیشتا ہے اچھا کی دا تعلیم یافتہ شیطان و تعلیم یافتہ دا زمیدار شیطان و زمیداری دا امین شیطان امین دا مفتی شیطان مفتی ما سره کمزور شیطان نشي راځي ما سره کمزور شیطان راځي توجه دیو جنا هر دور کې انقلاب راغلی دې ادارې سره راغلی انقلاب دې مدرسې سره راغلی او ما ته چې مولا نمو الصلاه پرې اکابر علماء دیوبند شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا مفتی نجیب اللہ فاروقی صاحب دامت برکاتہ تشریف آوری پر انشاءاللہ آن قریب مخاطبین استقبال کو جو دیدے خبر بھی استقبال ماشاءاللہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ माशाल्लाह تاسو د ذوق شوق ناست باندې کی او د ټول کولو لپاره الله تعالی فاروقی سے نو سو ان شاء الله راځي سلاسه گزار زه کوم بیا چا نو غره ورځي هغه تاسو ما تاسو په مزه باندې کوي نو توجه دې وخت د غیر یو لوی سازش یو په امریکا د په زمان نبی دی وایا د امریکای باندې کې د نبی باندې خبر کلیئر کټ کړی د امریکای باندې کې د نبی باندې امریکا وای به هاي آنکه زمان فرمای حیا آنکه امریکا وای زنا آنکه زمان فرمای نکاح مسجد کې دا کومه کار ناس دا نکاح نه د اخوان خلینی وی چې نکاح چې نبی بابا نکاح کې دا چې تشپاړو تاچو امریکایي مسلمان جناب کی شرکت نہ کوا زمانے پر جناب کی شرکت کوا امریکایي مسلمان بیمار خوشی پکوا زمانے پر مسلمان بیمار خوشی کوا امریکایي راخوا نبی آخر زمانے پر مسافر کوا سما سنتی امریکایي چې په ماسره کې ځان نشه زمانے پر ځان نه جن موس افسر امریکایي باندې کده نبی باندې او دا دعا چا ورته بیا وسې بلاک سوچت کی اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت دا دعا چا ورته عمل کې وایي ډېر خو او دې دا سما نبی پر چې اللهم بارك لي في الموت الله عمر کې برکت واره عمر کې برکت واره اوس د ستا کارونه سره د مرګ برکت ختم شو مفتی صاحب دا مړی دا غسل ورکول د الله حکم د پیغمبر طریقه ده مړی د کفن ورکول د الله حکم د پیغمبر طریقه ده په مړی جنازه کول د الله حکم د پیغمبر طریقه ده مړی د ورکول د الله حکم د پیغمبر طریقه ده او دا ته امیر سے په تطبیق کې وي د الله حکم د پیغمبر په طریقو کې کامیابی ده سدي دې سالمانو